پاسکول سر ماشومان ته وی وچاخ کار کړی دی هغه یو ته وی ال زم کور سره چلای بابا بن شو خدمت ما خپل سپری خود یو خیتو بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عبدالحکیم صدا بہار د خدمت خلق میڈیا عبدالحکیم ٹی وی سره نن په خوازه خیل کې یو د خوشحالی په موقع باندې د خپل مینوالو رشتہ دارانو سره سیمه د هغې نه بساور او ساسو زلونه به هم نن په دې سره مونږ خوشحاله غمون ډیر زیات دي د هر چا په زړه باندې سامبار امبار غمونه پراته دي خو یو شعر به درته ویما څنګه به دې مخ ته خلک نه ګوري مخکې دې بلها بلها خبرې دي راځو مینوالو ټول نه اول اول چې دی زموږ ماشومان هم ګلالي ناست دي ورسره چې دی زموږ په ټول رشتہ داران مونږ سره ناست دي نو هغې به چې دی د ټول اول تاسو ته تعارف وکړي تعارف کې به هغې چې دی د خپل ځای نوم او خپل نوم به تاسو ته وي بیا به باقاعده مونږ خپل پروګرام فردر سټارټ کړو زما نوم بلال احمد دی زه د لوور ډیر اوس سره تعلق ساتم زما نوم جنید دی د رستم یم زمانم سید جمال لے زرس فات سیدن کے زمانم سید فاروق شاہ دے اور زر مٹ سر تعلق ساتم زمانم سید ظہیر اللہ دے اور مردان سر تعلق ساتم مردان سر یو علاقہ دا محب بانڈے علاقے اس دن کے زمانم جواد دے زرا کرک نہ رغلم زمانم خباب بچا دے اور اوچ سر تعلق لرا زمانم یا سید نواب دستا جو ڈیر شکر گزاریم مخالر علی او مولا ټیم راکو صحیح او سیدون کې کوم زیاته سو دیو سیدون کې دا پڑھاو يم ته شلې ماټه جی بسم الله الرحمن الرحیم نیم سید سکلم تل هاي مردان تر تعلق سات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زره مردان زما نوم عبدالرحمن جی د کیمرې نه شاته زمون کیمرامین حمزه هم موږ سره موجود دی چې دا اوچ کلیګرام سیدون کې دی جی پروگرام مخ په وړاندې بوزو جی بلال نامی محمد ہے سب سے پیارا قربان دی شمع نبی سردارا نبیوں کی سلطان شہی بالا ہو بادس خدا بس تم ہی آلہ ہو جونی دپاہد ستا غلامان دی پتا میندی پتا قربان دی پتا میندی پتا قربان دی دل تیرے فرقت میں صد پارا قربان دی شمع نبی سردارا نامی محمد ہے سب سے پیارا قربان دی شمع نبی سردارا قربان دی شمع نبی سردارا جزاک اللہ ډیر مننه بلال د وخت را کولو او ډیر زبردست ترنم چې په دوو زبانونو کې تاسو ته یو خسته نات وړاندې کو ګرانې منوالو شعر دی چې مقصد د مقصدونو مقصد جوړ شي چې مقصد د مقصدونو مقصد جوړ شي بیا مقصد د مقصدونو حاصل نشي ګرانې مینوالو پروګرام مخکې په وړاندې بوزو ډېر مینوالو پته مئ چې عبدالحکیم چې دی نن به موږ ته ناتیا نظم وي خو د مری د او د زکام د وجې نه چې دی نن به تاسو ته په دې کې پاتې راشم نو زمونږ چې کوم رشتہ داران ناغلي دي نو نن به زه ټول پروګرام هغې ته والو کوم نو هغې نه به زه نن څه خامخا ورم او ساوز دپاره نو مینوالو نن په خوشۍ او په دې واده په موقع باندې تاسو هم زن په دې خپل پروګرام کې تاسو شریک کوم زه راځو خپل خوږ رشتہ دار او زموږ ملګری دوست د مردانو سیدونکو هغه ته ویم چې تاسو به زموږ نوال ته سویل غواړي ما خو خپل شاعری نه لیکلې او ټوله مې د بل نقل کړې ده صحیح مینوالو که تاسو وګوره انسان دنیا ته راځي تنها سره او زم تنها سره او خخی گم بیا تنها سره نه دغه تنهایی سره به دوه کړه شعر درته وایم زه تنها په تنهایی کې تنها جاړم زه تنها په تنہائے کې تنہا جاړم ما تنہاله تنہائے کې تنہا راشه ما تنہاله تنہائے کې تنہا راشه کو زه تنہا په تنہائے کې تنہا مړشم نو ته تنہائے کې تنہا جاړه ډیر مننه زهیر صاحب زهیر بھائی چې نن تاسو ته په یو نوی انداز سره هر انسان شعر نشي کېدی او نه هر انسان چې دی هغه داسې بلې طبقې والې کېدی شي خو شوق ذوق دا یو بیل سی دی نن چې دا پروګرام دی تاسو اینی چې موږ سره ماشومان ګیر چاپیر ولاړم تاسو په کیمرې کې ښکاري هم نه خو دا ماشومان دا زموږ چې کوم مینوال دي دا نن صرف په خپل شوق انټرسټ سره زما سره راټول شوي د دې ډېر زیات شکر ادا کوم د دې لپاره د شکر الفاظ زما سره بالکل نشته دی خو الله دې دوی له د دې دنیا او دغې دنیا خوشحالۍ نه ورکړي ګران مینوالو شعر دی زلمې بس ته ډېرو ارمانونو ډک
زله می بس تډیر و ارمانو ډک زله کې می بلها بلها خبرې دي اگران مینوالو زم سره خوا کې ناست چې زه ډیر د تمل رون کې مدوینه میاسد نواب بای میاسد نواب بای برازی چې په هر ټاپک سره تاسو نن مخاطب شون بس دا غزه بدغي ډیر شکر گزار ما چې سم وي چې بس لسی بالکل مونږ ته دي زم مونږ ته دي خپل مینوالو ته دي ناس مینوالو ته دي دالی کې چې سم په ذهن کې مونږ ته دي جی رحمان بابا وای اها شنوای مړل یار زبردست دا یو فنی چې مونږ متوجی کړو ما وی چې دا رحمان بابا پته نه لګی دا غو ټول دیوان باندې کې سبې کوي خو هغه وی چې غمل له نو بس سنه وینو ټیک دا وی مین محبت ته چې بس پک نظرونه ګوري مینا محبت ته چې بس پک نظرونه ګوري مینا محبت کې هو بلها بلها خبرې دي جی سنوب وای به سبب چې پړشي کی زما خېټه او ګور اورس پورت غټی کی زما خېټه مدوش و چې د غړو نقلار شوم اوس پدال هم پړسیږي د مخ بري غړي ته چې چاته ورنږدې شم نو ورته مخ کې کیږي د مخ یې ډیر زبردست ډیر زبردست وای بري غړي ته چې چاته ورنږدې شم نو مخ کې کیږي د مخ یې په موټر کې د سفر کولې نشم د ډرایور په سټ ورخیږي د مخ یې سید نواب بای دی یو فنی شاعری موږ سره نن چې دی زموږ مینوال سره شریک کړل ګرانی مینوالو موږ سره د کرک میلما زما چې دی کزن جواد هم ناست هغې ته درخواست کوو چې زموږ د خوشۍ په مقام باندې مینوال ته بس ډالۍ کړئ جی یو شعر درته وایم چې رست انګورو کیږي رست انګورو کیږي ذکر د هورو کیږي د ټوپک پس جنگ وي جنگ خو په تورو کیږي ژوند په ازمیښتونو کې راګیر نوم دی ژوند از ازمیختونو کې راګیر نوم دی او ژوند په تیرولو کې بلها بلها خبرې دي ګرانی مینوالو زموږ بل د رستم ملګری جنید هغې ته زه درخواست کوم چې راشي زموږ مینوازه څه ډالۍ کړي زه چې زه شم ته به ته شي څه به ته شي څه به زه شم بل یو شعر چې رچا چې مور پلار جم دی شکر دی وباسي په کور پیران لري دا لزو خپل زهیر بای تا چای زون منوال تا س غزل س ډالې کی افسوس افسوس ارمان ارمان قسمتا افسوس افسوس ارمان ارمان قسمتا رانه دی بیل کړو خپل جانان قسمتا زما د زړه دنیا د روانه کړلا زما د زړه دنیا د روانه کړلا او زندگی د راته ګرانه کړلا جانان جانان اتا ته اظهار د خوک زړګي وکړم جانانا تا ته اظهار د خوک زړګي وکړم چا ته پریاد او اسویلی وکړم چا ته پریاد او اسویلی وکړم استاد هجران په اور کې سوځم مشنا استاد هجران په اور کې سوځم مشنا پټ د خپل ځان سره شرمېږم مشنا ګرانی مینوالو راځو مونږ هغې دوو ماشومانو ګلالو ته کوم چې زموږ ته ډېر په مینه ناست دي سقلین ته سقلې زموږ بس وې زموږ مینوالو ته د خندا شعر وایم یہ پول مچلے و شرمے گرانے والی کل میری تیری شادی پٹے گرانے والی گرانے میں والو عبد الرحمن چڑیر کو کانے معشوم دے اگے ہم منگ سانن پر پروگرام کے حاضر دی نئی درخواست کم چ سم دغی پزلی وی نو زمنی منوال تری اگے شریک کی جی اسکول کی سر معشومان تی وچخ وچخ کر کڑی دی اگے تی الزم کورس چلای بابا بن شو ختمه زخول سی بری خود یو خیتا ډیر مننه عبدالرحمن شعر دی وی هر چاته دزلس پارو لوما وای هر چاته دزلس پارو لوما وای چا دزلس پارو لوکی بلها بلها خبرې دی خو زه به یو شعر دی مینوالو ته وړاندې کما شعر دار چې د شرابو ډک خو مواله چې او ټکې پاتې نشي د مدهوش نه چې هوش لرکې دا زما ر جنان نوم دی نوم چې دی هغه شعر دی چې دی چې نوم پیغمبر سلم ته اشاره ده بالکل جی ډیر زبردست جی تاسو څه ډایلې کول غواړئ زما نوم کیډیټ فاروق شاه زما په خپل تعلق دار مې ادارې سره دومره خاص شعر او شاعری نه راځي خو تاسو ته بم بیا یو شعر ډالۍ کم ہم ان کے ارادوں کے پاسباں ہے دانش ہم ان کے ارادوں کے پاسباں ہے دانش جو انتخاب کرتے ہیں وردیا کفن کے لیے گرانی مینوالو باران د شروع کیدو زموږ خپل پروگرام را ټول ولغواړو د عبدالحکیم ټی وی او د خدمت خلق میډیا چیرمین عبدالحکیم ز د بهار نن د خوازه خیل تاسو اجازه غواړي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ